او ته سوال کوم دا شی مکه وی قلار شری دی فتنینه کده عمر جرات در پکی تیار ہے کہ ما سره مخامخ پدی موضوعات کی نه وی چې درته په ورځی رسمان ستوری د تورونه خورستا سره مخی به زمانو بدل ک زو په وخت د پلاس باندې بیات وکم او کدر ته مصابر لشه د سره د قران نه منکر ده حدیث نه منکر ده مرتد شوی ری سره تاسو ته نور مسلمانان متبا کوي بار دنیا کې زمو مسلمانان رونه دي هغه ته هم دی فتنینه ځان وساتي الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار انتهى محترم اوریدن کو کتن کو نن 21 ستمبر 2023 تے یہ کلپ ډیر زیات چلی گی اسی خو نن سبا دغه منیر شاکر کم د انکاری حدیث په اتنه چر اچوته د روزانه په بنیاد باندې د احادیثو د انکار په زمن کې د قران نه انکار کوي روزانه یو کلیپ او دغه ښکاره خبرې کوي چې دغه جواب هم ضروری نه ده هر څلې ور باندې پوي خو یو کلیپ د ډیر زیات گردش کې ردی وژنه ماته ډیرو ملګرو وغیرہ ولې ګوز دغه جواب نن کو مختصر او الفاظو د کلیپ کې د سورۃ یاسین او د آیت الکرسی متعلق اغه بعضی خبرې کړې دي خو باقي بعضی ډېر بکواسات کړې سو ګستاخینه کړلې مثلا دی وای وی مون الله د سورۃ یاسین نوکر جوړ کړی دی نعوذ بالله نو دا د الله په شان کې دغسې کلمات استعمالول داسې حکم لري علما پې پوهیږي دویم نمبر دی د احادیثونو د اعتماد اوچتولو دپاره چې د مسلمانانو اعتماد اوچت شي د احادیثونه د روایاتو الفاظ اخلي او ډېر په بیادبۍ او ډېر په غلط انداز کې د هغې تذکره کوي مثلا دی وی مونږ خو بس وایي چې سهر سورۃ یاسین ووایو او بس ماسوتن آیت الکرسی ووایو اوس که الله غواړي او که نه زمونږ حفاظت به کوي نو حدیثو کې دا کوم ځای کې راغلی دی چې که الله غواړي که نه غواړي دا خو حدیثو کې نشته دا خو تر ځان نه وایي د دې دپاره چې روامو اعتماد اوچت شي د حدیثونه نو په روایتو باندې هم دروغ وایي زما تا ته چیلنج دی چې په روایت کې دا وښایه یا کوم یو عالم لیکلی چې د آیت الکرسی ووایه یا سورۃ یاسین ووایه که الله غواړي که نه غواړي به خامخا ستا حفاظت کوي د قطعیت په درجه کې دا چا ویلي زما تا ته چیلنج دی بسم الله که وښایه دریم نمبر دی بیا اخوه وایي دغسې مثال دی امیه په باره کې وایي چې هغه روان و مخکې چې ووایي شاته نه پسې کس راغی او وغیره ونې او پلان کوي قریب ته دا پته هم نشته دی وروسته د هغې جواب کوم دا پته هم ورته نشته دی ظالمه دا د احد تذکره نه ده دا واقع په بدر کې شوه په احد کې نه ده شوی خپل علم دې داره او د خلکو د تباه کولو د عقیدې د بربادولو دپاره ته دا انداز اختیار کړی دی او دویم وایي یاره دا خو یې دغسې ده بلال وایي دی د یو صحابي سره تعلق و نو هغه صحابي ته آواز وکړو هغه صحابي په ده باندې را پرېوتو چې بچی کې نو وایي بلال له جون راغی نور صاحب د لاندې نه د کار تمام کړو نو وایي دغسې تا به سورۃ یاسین ویلی یو کار به دې مخکې دم یعنی ګویا دی د الله قیاس په بندګانو کوي چې بندګان تا نشي بچ کولی دغسې د الله نشي بچ کولی دی بله د کفر خبره کړې ده څلورم نمبر کې دا کلیپ کې تاسو وګورئ ډېر دعا نه انکار کې اللهم اجرنی من النار زه بیروسته تبصره کوم انشاءالله وایي یاره خو بس بیا منځونو دې ته څه ضرورت دی دا دعاګانې وایه که نه نو منکري حدیث چې دا نه بل څه ته وایي تاسو کتاب الدعوت د حدیثو کتابونه کلاو کوي دا ګڼې دعاګانې نقلي په دغسې بونډي انداز سره وایي یو سړی په حدیثونه انکار کوي حدیثو پسې به استهزا کوي دویم د ده جهالتونه دا دي ما مخکې وویله وایي امیه په احد کې هغې را ونیو د احد کې نه دی ظالمه بدر کې شوی دی دومره علم درته نشته دی او ځان یې دومره لوی شارع جوړ کړی دی چې د حدیثونه مې انکار کوي خپله چې سوی بس تقه قرآن یي ستا هغه ګن دویم نمبر زده ته وایم چې ته خو احادیث منې نه کنه ته خو صرف قرآن د امیه دا واقعي چې تا کومه ذکر کړې د بلال رضی الله تعالی عنه دا په قرآن کې شته دی نه او احادیث ته منې نه نو ته بیا ولې پیش کوې بهرحال زه راځم وروسته تبصره کوم په هغې باندې خو تاسو راشي اول نمبر د آیت الکرسی په باب کې خو ډېر زیات روایات دي دا زما سره زه ډېر تاسو ناورم ځکه بیا کلیپ ډېر زیات اوږدېږي بخاري شریف جل 1 صفحه نمبر 433 نبی علیه الصلاۃ والسلام ابو هریره رضی اللہ عنہ مقرر کړی و په صدقۃ الفطر باندې دی د شپې یو ډاکو راغی او هغې پټول دی ونیو نو ویل سبا د نبی علیه السلام ته پیش کوم هغه ورته ویل غریب یم عاجز یم او بیا به نه کوم پرې مږ دغه پرېښودو بله ورځ بیا دغسې وشو بیا ونیو په درېمه شپې بیا ونیو نو دا په درېمه شپې چې ونیو نو ده ورته ویل شیطان ویل دعنی وعلمک کلمات ینفعک الله بها ما پرېږده زه به تا ته داسې کلمات وښیم چې الله به تا ته په هغې سره نفع درکړي قلت ما هو ابو ریزو نبی علیه السلام ته فرمایي ویل ما ورته وایي چې هغه څه دي قال هغه وویله شیطان اذا اویته الی فراشه کله چې د شپې خپلې بسترې ته راشې نو فقر آیت الکرسی
آیت الکرسی ولولا الله لا اله الا هو الحي القيوم حتى تختم الآیت تردی چې هغه آیات یعنی دغه پوره آیت الکرسی ختمه کی فإنک لن یزال علیک من الله حافظ الله تربنه بتابا دیو محافظ مقرری ولا يقربك شيطان ولا يقربك شيطان شيطان بتات ننس دیگی حتى تصبح تردیج سباش فخليت سبيلو الله پیغمبر ما لار پر خود پریم خود لاړو فاصبحت ما سباكو فقال لي رسول الله نبي صلى الله عليه وسلم رانا تبوس ما فعل اسيرك البارحة اغا دغسر دي سوق لجكم قيدي وتابيغ نمرت دا طول قصه وقل الله رسول الله دغسي دغسي وش نبي صلى الله عليه وسلم رتبه فرمایل ول تا ته پته ودا سوق دې مورته ول نو دا شیطان اما انه قد صدقك وهو كذوب هر چغه تا ته رشتہ ویلی وگر چې دروغجن ده خدا خبره در ته رشتہ کړی و یو خګور شیطان ته دا پته و چې سوق اتلوزیکا خو عملی تجربه شوی چې شپې سوق اتل کرسی ول ولی نو شیطان ډیر کوشش هم کوي خو نشه ورته راتلی او دویم نمبر د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تایید مورته حاصل شو دا زما سره بل کتاب دی کتاب السنن د امام نسائی رحمه الله د حدیث مشهور کتاب دی اتم جلد صفحه نمبر 300 دا کتاب سو ګوري اوږده واقعې نقل کوي دی وی وی په دا درېمه شپه باندې شیطان ما ته وویله خلی عني وعلمو کلمات ما پرېږده زه برته داسې کلمات وښیم چې کله تا هغه ووې نو تا ته به بیا زنانۍ مذکري که مؤنث جینې به تا ته نشي نږدې کې قلت وما هو الکلمات کلمات څه دي قال آیت الکرسی اقرأها عند كل صباح ومساء دا هر سبا ماښام لوله قال ابو هريره فرمای فخلیت عنه فذکرت ذلك النبي صلی الله علیه وسلم فقال لي او ما علمت انه كذلك تا ته پته نشته چې خبر هم دغه سره سبا ماګه بیګا چې ته وې دا الله په پتا باندې یو محافظه پرشته مقرري چې هغه به شیطانان او د جناتو ردي زون نستا حفاظت کوي دویم نمبر دا ډیر روایت ځکه پیش کوم خبره وګدي کې دا صرف دومره په تور د نمونې ویله دویم نمبر سورت یاسین دی دا زما سر ابن کثیر مشهور د تفسیر دی د په دې باب کې نور محدثینو ګڼ روایت نقل کړي د دې جلد نمبر 3 دی دارالسلام چاپ صفحہ نمبر 743 تا دے یو روایت نقل کئی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام پر من قرأ یاسین فی لیلۃ چاچ رشپے سورۃ یاسین ولوستو نو سبا کئی بدے پدی سے حالت کی مغفور اللہ چ اللہ برد بخنک او دویم روایت نقل کئی دا حضرت جندوب ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول من قرأ یاسین فی لیلۃ ابتغاء وجه اللہ چاچی سورۃ یاسین ولوستو د پاره د طلب کولو د رضا د الله تعالی زل مغفره له ته مغفرت وشي او دریم د میخل ابن یسار رضی الله عنه په صحیح سند سره روایت راکر دخل کئ چې بشکر رسول سم فرمایلی دي اوګه د حدیث ته باغی کوي چاچی سورۃ یاسین ولوستو او ویاسین قلب القرآن سورة یاسین در قرآن زلد لا یقرأها رجل یرید الله والدار الآخرة نلولی دیلر یو سڑے مگر ارادہ کی اللہ او رز دا آخرت پا دینے تے نلولی اللہ غفر لہو مگر آغت مغفرت او بخن کی وقرأوها على موتاکم دا پخپلو مڑو باندی لولی او دے با قیدہ حوالو ورکی سلورم نمبر کی بیا دے فرمائی و امام احمد بن حنبل نے منہ بسند سر نقل کی اگر فرمائی چی کلم یو مشکل راش سورة یاسین ہوئے علماء فرمائی نو اللہ اسانی اگر کار پاگی سر او بیا اللہ اندی نقل کی پدق قصب ہوئی شیوخ فرمائی چی دا مڑی خوات دا ہوئے نو اللہ پاگی بانی سپکوال رولی دغه سی کنزلو مال جل ایک سبا نمبر 289 دا زمان سر دیکی کتا سوگو رئی پدی کی روایت دے د ابن مسعود رضی اللہ عنہ من قرأ یاسین فی لیلۃ اصبح مغفور له چاچ رشپی سورۃ یاسین ولوستو لکه په دې حالت کې د مړ شو الله تعالی بر د مغفرت او بخنه کوي دغه سیده زما سره معرف القرآن د مفتی اعظم پاکستان چې کوم ټول دنیا غو پیژني دارالعلوم دیوبند مفتی وو دا دغه معرف القرآن مشهور تفسیر دی دغه د مفتی صاحب رحم الله دی لیکي په خپل دغه تفسیر جل ہفتم صفحہ نمبر 395 کی حضرت میخل ابن یسار رضی اللہ عنہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورۃ یاسین قلب القرآن یعنی سورۃ یاسین قرآن کا دل ہے اور اس حدیث کے بعض الفاظ میں ہے جو شخص سورۃ یاسین کو خالص اللہ اور آخرت کے لیے پڑھتا ہے اس کی مغفرت ہو جاتی ہے اس کو اپنے مردوں پر پڑھا کرو بیلان دین اور کے بعض روایت میں اس کا نام مدافع بھی آیا ہے یعنی اپنے پڑھنے والے کو بلاؤ کے رفع کر مدافع
بعض روایت میں اس کا نام مدافع بھی آیا ہے یعنی اپنے پڑھنے والے سے بلاؤں کو دفع کرنے والی اور بعض میں اس کا نام قاضیتن بھی مذکور ہے یعنی حاجات کو پورا کرنے والی بمخی بل روایت نقل کی پہوالے سرا دیلمی و دیبن حبان ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جس مرنے والے کے پاس سورۃ یاسین پڑھی جائے تو اس کی موت کے وقت آسانی ہو جاتی ہے بید ابن زبیر روایت نقل کی بحوالہ وہی اگر جو شخص سورۃ یاسین کو اپنی حاجت کے لیے آگے کر دی تو اس کی حاجت پوری ہو جاتی ہے مخ کی بے نقل کے یحیی ابن کثیر نے فرمایا جو شخص صبح سورۃ یاسین پڑھ لے وہ شام تک خوش اور آرام سے رہ گیا اور جو شام کو پڑھ لے تو صبح تک خوش میں رہ گیا اور فرمایا مجھے یہ بات ایسی شخص نے بتلائی جس نے اس کا تجربہ کیا دغه سی تفصیلن پدی حوالے سره نقل کئ دز مصر حقانی دے چې مشهور مفسر دے دغه بری صغیر د دې تفسیر حقانی مشهور تفسیر دے د پنځم جیل صفحه نمبر دیم د قایات دلان دی ګن روایت نقل کئ تفسیر حقانی جیل نمبر 5 صفحه نمبر 119 کې جیل نمبر 6 صفحه نمبر 119 کې هم دغه نقل کئ چې در بری صغیر د ټولو مشهور تفسیر دے دیم پخپل دقه کتاب شپغم جلد صفحہ نمبر 119 کے لیے کی اور ابن حبان نے اپنے صحیح میں جندب بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کے ذریعے سے روایت کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی شب کے وقت اللہ کے لیے اس سورت کو پڑھے گا صبح کو گناہوں سے پاک ہو کر اٹھے گا یعنی اس کی گناہ معاف ہو جائے گی اس کے برکت سے امام احمد نے بھی اس بارے میں ایک حدیث نقل کیا جس میں یہ بھی ہے کہ اس کے پڑھنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں اور اس کو اپنے مردوں پر پڑھا کرو اس طرح نے اگد احادیث نقل کی پدے باب کی دیم دتم او دریم نمبر کتا سو ګوري دا مضمون صرف د احادیث نه ده ثابت د قران د غنو مقامات نه ثابت ده مثلا یو زتا اوس ته پیش کوم پر نمبر 13 سوره الرعد ایت نمبر 11 کې دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم له معقبات من بین یدیه من خلفه دا الله د پاره حفاظتی پرشتي دی د الله من بین یدیه د بندنه مخ کې روستا خیګس تر ته حفاظت کوي یحفظونه حفاظه کړی دی باندې من امر الله د حکم د الله یعنی دې قسمه قسمه موجودی سیزونه چې د تکلیف رسي جنات د ځونه دینه حفاظت کوي دا تاسو د اشکال چون کې داو چې دا بند دا وای د الله په حفاظت کې نو به ضرورت دی ارسه کول او په دې باندې خدای بخي به ضرورت دی نو دا ګوره د قران آیات شو د قران دغه آیات زر خپل ځان نه کوم د زما سره تفسیر توبری دی د دې جیل نمبر 6 دی صفحه نمبر 686 دا ہم پدق باندھے مجاہد رحم اللہ فرمائی جدہ مشہور مفسر ابن عباس ہوں فرمائی ابن عباس ہوں شاگرد دے فرمائی قال ما من عبد الا له ملك موکل نشتر یو بندہ مگر پاگی باندھے یو پرشتہ مقرر دا بے حفظ ہی چھ مقرر در ادب حفاظت باندھی فی نومی ہی و یقظتی ہی په خوب د دې کې په ویخي حالت د دې کې مېرل جن او الانس او الهوام د جنات او انسان د دې ټول سيزونه د حفاظت کوي د ګوره په حوالہ او په دغه باب کې بیا د نورم ګن روایت نقل کيو په صفحه نمبر 785 په حوالہ نه کوي ابن عباس او ابن عباس يحفظونه من امر الله قال الملائکه د پرشتي يحفظونه من بين يديه ومن خلفه فاذا جاء قدره خلو عنه کله چې تقدیر راشي نو بیا هغه پرشتي تلری شي یعنی دیر مارانو جناتو را دی طول زن حفاظت کئی خوش کل تقدیر را شید اللہ حکم را شید اغور نلری شید معارف القرآن جل 5 صفحہ 204 دا مفتی شفیع صاحب رحمہ اللہ پتہ کہ تفصیلا نقل کے بے ابو داؤد کے ایک حدیث میں بروایت علی مرتضی رضی اللہ عنہ مذکور ہے کہ ہر انسان کے ساتھ کچھ حفاظت کرنے والی پرشتے مقرر ہے جو اس کی حفاظت کرتی رہتی ہے کہ اس کے اوپر کوئی دیوار وغیرہ نہ گر جائے یا کسی گڑھے اور غار میں نہ گر جائے یا کوئی جانور یا انسان اس کو تکلیف نہ پہنچے البتہ جب حکم الہی کسی انسان کو بلا و مصیبت میں مبتلا کرنے کے لیے نافذ ہو جاتا ہے تو محافظ پرشتے وہاں سے ہٹ جاتے ہیں اور رحمانی پاول سے رکھ لے گور ذہن طبیعت دش کر لے پرشتے مقرر دی نو بے انسان ولی بازی پا حدیثاتو کی پدی کیزی داغی جواب کیچ کلا تقدیر راشی دا اللہ پا حکم سر پرشتے تیلی ریش خلاص ہے یہ مخی لکی کہ یہ محافظ پرشتے دین و دنیا دونوں کی مصیبت و رافتوں سے انسان کی سوتی جاگتی حفاظت کرتے رہتے حضرت کعب احبار فرماتے اگر انسان سے یہ حفاظ خداوندی کا پیر ہٹا دیا جائے تو جنات ان کی زندگی ابال کر دی لیکن یہ سب حفاظت پہرے اسی وقت تک کام کرتی ہے جب تک تقدیر الہی ان کی حفاظت کی اجازت دیتی ہے اور جب اللہ ہی کسی بندہ کو مبتلا کرنا چاہتے ہوئے حفاظت پہرا ہٹ جاتا ہے
دغرنګ مفتی شفیع صاحب رحمه الله تفصیلی په دې باندې بحث کوي او د حدیثونو ثابت دي دا یو بل تفسیر دی زما په لاس کې هدایت القرآن جلد 4 صفحه نمبر 261-62 در دارالعلوم دیوبند کې مشهور مفتی رحمه الله مفتی سید هم پالنپوری صاحب رحمه الله دغه په څلورم جلد مشهور تفسیر دی په دغه په خپل دغه لیکي او یې جو پرمای امر الهی سے اس کی دیکھ بھال کرتی ہے اس کا مطلب یہ کہ انسان کے لیے جو چیزیں نقصان رسا ہے وہ بھی اللہ پاک ہی کی مخلوقات ہے اور اللہ پاک ہی کی طرف سے آتی ہے اللہ پاک کے علاوہ کسی اور کی طرف سے کوئی چیز آنے والی نہیں انسان کو سانپ ڈس لیتا ہے بچھو کاٹتا ہے اس کے جسم میں زہر پیدا ہو جاتا ہے نبض ڈوبنے لگتے یہ سب چیزیں اللہ پاک ہی کی پیدا کردہ ہے اور امر الہی معاملات خداوندی ہے اللہ پاک کے مقرر کردہ پرشتے ان آفات سے انسان کی حفاظت کرتے بارہا ایسا ہوتا ہے دیم بیا دک خبر رکھے چھ بعض چیزوں کا مقرر بھی نپاغ وقت کی پرشتے لری ش انسان تک تکلیف اور ورسی دغه سے پاخیر کی بیلی کی صفحہ نمبر 263 باندھی ایت پاک کے خلاصہ ہے کہ اللہ پاک اپنے پرشتوں کے ذریعے ہر آفت سے انسان کی حفاظت فرماتے مگر جب انسان اللہ پاک کی نعمت کے پامالی پر اتر آتا ہے یا اللہ پاک اپنے علم و حکمت میں کوئی تکلیف ڈالنے کا فیصلہ فرماتے تو پرشتوں کی حفاظت ہٹ جاتی ہے اور انسان کو تل کی پہنچ کر رہتی ہے اس آیت کا عام طور پر جو مفہوم بیان کیا نو پدی کے تفصیلی طور باندې ګوري اوس دې ور دې آیات ته منکر شو به انسان ته ولی تکلیف رسیږي ولی دغه سکیږي نو هغه د الله د طرف نه مقرر وي سورت یاسین وایو د الله د طرف نه بغیر حفاظت پرشته مقرر شو دته د الله طرف نه مغفرت کیږي ها کم څه چې مقرر وي بیا هغه حفاظت پرشته ر دین لری شي پنځم نمبر دې بعضی الزامات لګوي کله الله غواړي کنه غواړي دا وجه سورت